السلام علیکم دوستانو، الله دې وکړي چې جوړ او روغ به یاست. ښه راغلاست د کینګ اف پشتو چینل ته. په نننۍ ویډیو کې به په ساس باندې خبرې وکړو چې د ساس فول فورم د ساینټیکټیکلي آسم سټایل شیټ. داسې د سی اس اس یو پری پروسیسر دی، یعنې د سی اس اس یو ایکسټنشن دی. د سی اس اس د ځینې فیچرز نور ور اډ شوي دي. داسې فیچرز چې هغه په سی اس اس کې نه ول، یعنې په سی اس اس کې هغه څه مشکلات لکه کوډ چې کله تکرار راځي د دې مخنیوی کول، ځینې فیچرز چې دا په ساس کې اډ شوي دي چې زموږ سره د سی اس اس په کوډ کې مرسته کوي چې خپل ټایم بچت کړو، یعنې خپل ټایم سیو کړو. نو لومړی فیچر چې ده هغه لکه په نور پروګرامینګ لینګویجز کې لکه وریبل. مثال موږ یو ویب سایټ جوړ کړی ده، په دې ویب سایټ کې موږ یو رنګ استعمال کړی ده، دغه رنګ څو ځله موږ دا رنګ یو استعمال کړی ده. اوس که چېرته موږ غواړو چې دغه رنګ تغییر کړو، نو که چېرته د سی اس اس موږ استعمالوو نو هر ځای به موږ پسې ګرځو هغه رنګ به تغییروو. نو د ساس په مرسته کولی شي چې هغه یو وریبل ته اساین کړو هغه رنګ، نو هغه وریبل بیا په خپل سی اس اس چې کوم کوډ ده په هغه کې استعمال کړو، بیا په اسانۍ سره په یو ځل باندې کولی شي هغه ټول رنګ چې څومره ځله موږ استعمال کړی ده هغه ته تغییر ورکړو. او یا هم کولی شي د انهیریټنس فیچرز دا پکې استفاده کوي، یا هم نیسټینګ چې کوم فیچرز ده، دغه ځینې فیچرز دي چې په ساس کې دي. په دې باندې به نن بحث کوو. راځو لومړی یو اگزامپل لیکو. مثال دغه کوډ ما لیکلی دی، یو دوه لیسټه ما جوړ کړي دي، ان آرډر او آرډر لیست ما جوړ کړي دي. زه اوس دې ته یو کلر ورکوم، یو رنګ ورکوم. راځم دلته یو سی اس اس فایل جوړوم، war.css جوړوم. راځم دلته لیکم او ال، دې ته لومړی کلر ورکوم، او همداسې ان آرډر چې کوم لیست دې ته هم کلر ورکوم. دا مې ورکړ. راځم زه وریبل دا خلاصوم، راځم رن کوم یې په براوزر کې. هلته مې لینک نه دی ورکړی، راځم دلته په دلته لینک ورکوم دغه سی اس اس فایل. راځم دلته لیکم war.css کنټرول اس، راځم براوزر ته دا رنګ کوم. اوس دا دواړه لیست چې کوم دي دې ته ما رنګ ورکړ. اوس که چېرته زه غواړم چې دا دواړو ته زه بل رنګ ورکړم، نو که چېرته زه ورکوم نو په سی اس اس کې به زه راځم دواړه ځای به رنګ تغیروم، دا ریډ به بل کلر ته چینج کوم. یا همداسې ده که شاید دا ما څو ځایه استعمال کړی، زیات ځای 10 12 15 تر 20 هر څومره ځای ستا استعمال کړي، نو که چېرته ته غواړې دغه رنګ ستا خوښ نه شو چې دا ته چینج کوې، نو دا ستا څخه زیات ټایم نیسي. نو د دې ټایم د سیو کولو لپاره ساس دغه اسانتیا موږ ته وړاندې کوي، دا اسانتیا راکوي چې موږ خپل ټایم بچت کړو، یعنې سیو کړو. نو د سایز لپاره به لومړی راځو یو د فایل به جوړو، هغه ته به ایکسټنشن SCSS ورکوو. راځم دلته یو بل فایل جوړوم، کنټرول اس war.scss دې ایکسټنشن باندې سیو کوم. کله چې مې دا سیو کړ نو راځم دلته اوس زه یو وریبل چې کله موږ ډیفاین کوو، د وریبل د ډالر ساین په واسطه باندې ډیفاین کولی شو. مثال کلر دې ته زه ورکوم، مثال ګرین کلر. دا ګرین کلر مې دې وریبل ته اساین کړو، زه غواړم چې دغه زه استعمال کړم، نو زه راځم اور او ال لیست کوم دې ته ورکوم کلر، دغه کوم ډالر ساین کلر چې دی دا به زه دلته استعمال کړم، او همداسې راځم یو ال ته یو کلر ورکوم. کنټرول اس هم اوس راځم دلته زه لینک ورکوم، war.scss ورکوم. اوس چې کله زه دا لینک ورکړم، دا رن کړم، دا زما سره کار نه کوي، هغه کوم سټایل چې ما باندې اپلای کړی و هغه کار نه کوي، ځکه چې ساس چې کوم د ساس براوزر ویب براوزر چې کوم دی هغه ساس کوډ نه پېژني. دا به لومړی موږ سی اس اس کوډ ته تغییروو، ټرانسلیټ کوو، بیا د هغه نه وروسته بیا دلته موږ هغه سټایل ورباندې اپلای کولی شو. نو څنګه کولی شو چې دا د سی اس اس کوډ ته تغییر کړو؟ دا د war.css کوډ د دې لپاره په ویژوال سټوډیو کوډ کې خپل کمپایلر راځي، هغه باندې ما ویډیو جوړه کړې څنګه انسټال کړو. دلته به راسئ، تاسو به لایو ساس کمپایلر ولیکئ، هغه به بیا تاسو په خپل ویژوال سټوډیو کوډ کې انسټال کړئ. کله چې مو انسټال کړئ نو کله چې تاسو په SCSS فایل کې یاست نو دلته به تاسو ته دغه علامه درکړي واچ ساس. کله چې دا تاسو کلیک کړئ نو دی به ډایرکټلی دغه کوډ چې کوم دی دا به بل war.css بل فایل به دی جوړ کړي، هغه ته به یې ټرانسلیټ کړي.
کله چې دا ترانسلیټ کړ اوس زه راځم دلته به زه چې کله لینک ورکوم د اس سی اس اس لینک به نه ورکوم، زه به د هغه کوم نامه باندې چې دی ده دغه نامه سی اس اس فایل به زه لینک ورکوم. دا زه ورکوم. اوس راځم براوزر ته، د دې کلر به ګرین شي، زرغون به شي، کلر یې زرغون شو. د دې همداسې یو بل فیچر چې د ساس د هغه نیسټینګ ده، لکه زه راځم دلته یو اگزامپل چې ما لیکلی ده د نیسټینګ دپاره. مثال دا یو ډیو ما اخیستی ده، په دې ډیو کې مې یو H1 H3 او پاراګراف لیکلی ده، او یو مې پاراګراف مې دی د ډیو نه باندې لیکلی ده. زه راځم اوس دا رن کومه. کله چې مې دا رن کړ نو دا هیډر او د کوم پاراګراف چې د پاراګراف انډیو دا دوه په ډیو کې دي، او دا چې کوم یو ده دا د ډیو نه باندې ده. زه اوس راځم نیسټینګ چې کوم فیچر دا اپلای کوم، راځم دلته یو فایل جوړوم د اس سی اس اس nesting ډاټ اس سی اس اس. کله چې مې دا فایل جوړ کړ نو زه راځم دلته لومړی ډیو ټګ لیکم. ډیو ټګ نه وروسته په ډیو ټګ کې ما مثال زه لومړی H3 ټګ ما لیکلی ده، H3 ټګ ته زه ورکوم. H3 ټګ ته زه ورکوم مثال کلر زه ورکوم read، او کوم چې پاراګراف ټګ ده دې ته زه کلر ورکوم مثال بلو. دغه کوم ډیو کې چې کوم پاراګراف او H3 ټګ ده هغه باندې به دغه چې کوم ما سی اس اس کوډ لیکلی دی دا به ورباندې اپلای شي، او کوم چې د ډیو نه باندې دی هغه باندې به دا نه اپلای کېږي. راځو دلته لومړی دا کمپایل کوو. کله چې مو کمپایل کړ دا به nesting ډاټ سی اس اس دا یو فایل به کریټ کړي. زه راځم دغه فایل خلاصوم درته nesting ډاټ سی اس اس. دی به داسې د سی اس اس کوډ څنګه کې جنریټ کړي. کله چې دا جنریټ کړه راځم دلته لینک ورکوم په nesting ډاټ ایچ ټي ایم ایل کوډ کې. nesting ډاټ ایچ ټي ایم ایل کوډ ته راځم دلته زه لینک ورکوم nesting ډاټ سی اس اس دې کوډ سره زه لینک ورکوم. اوس یې په براوزر کې رن کوم. کوم چې لومړی دوه دي هیډر او پاراګراف دغو دوه هغه سټایل باندې اپلای شي، او کوم چې د ډیو نه باندې دي هغه باندې دا نه اپلای کېږي. یعنې nesting فیچر زموږ په دې کې کوم چې د بل منځ کې کوډ راغلی هغه باندې سی اس اس فایل سی اس اس کوم سټایل د هغه باندې اپلای کولی شو، او کوم چې د هغه نه باندې دي هغه باندې نه اپلای کېږي. او بل فیچر یې هم ده د انهیریټنس. زه راځم مثال دلته تاسو ته یو مثال دا د درې دانې ډیو ما اخیستې د 300 فیچرز سیم دي، یو شان دي که بورډر ده که ټکس، صرف هغه د دوی کلر یعنې رنګ کې د دوی تغیر ده، نور ټول فیچرز د دوی سیم دي. نو اوس زه راځم دا د ډیو ما اخیستې دي د دې ټول فیچر سره سیم دي. زه راځم د سی اس اس فایل تاسو ته د ساس فایل په دې کې چې کوم فیچرز دي یعنې د انهیریټنس کوم فیچرز د ساس دا ما باندې اپلای کړي دي. لکه انهیریټنس فیچرز چې تاسو باندې اپلای کوئ صرف به تاسو پرسنټ علامه ولیکئ، بیا به وروسته خپل کوډ ولیکئ. مثال دغه چې کوم فیچرز دي دا د درې ډیو ترمنځ سره شریک دي. د درې سره ما دلته لیکلي دي، د هغه نه وروسته راځم هر یو ډاټ بلیک ډیو ده، یو ډاټ ریډ هغه دلته مې کلاس اخیستی دی، یو بلیک بل ریډ بل ګرین. د درو سرو باندې ما صرف دغسې کوم کوډ ده دا مې ایکسټینډ کړی دی، یعنې انهیریټ کړی دی دا کوډ مې. څنګه به یې انهیریټ کړی دی؟ د اټ ایکسټینډس ورډ به لومړی ولیکئ، بیا به وروسته چې کوم تاسو شریک کوډ لیکلی د هغه نوم او د پرسنټ علامه دا به ورسره ده. کله چې دا تاسو ولیکئ نو هغه کوډ چې کوم تاسو پاس لیکلی دا ټول تاسو څنګه کړ انهیریټ مو کړ، او د هغه نه وروسته دې بیکګراونډ مې بلیک ورکړی ده، او د دې بل د ریډ ده، د دې بل د ګرین ده. بس صرف هغه څومره کوډ چې دا ټول مور انهیریټ کړ، د هغه نه وروسته واټ ساس داسې کله تاسو ووایئ دی به یو بل سی اس اس فایل جنریټ کړي. هغسې کله جنریټ کړي مثال زه راځم انهیریټنس دغه هم تاسو خلاصوم چې د inheritance.css دغه کوډ د اوس جنریټ کړ، دا د سی اس اس کوډ یې جنریټ کړ. نو راځم اوس هغلته براوزر کې نور ټول فیچرز یې هماغه دي، بس صرف هغه کوم شریک چې د دوی فیچرز ول هغه مو انهیریټ کړی. نو دا و د ساس په اړه څه معلومات. دوستانو چینل ته رجوع درسره وکړئ او سبسکرایب یې کړئ د نورو ویډیوز لپاره هم د کمپیوټر ساینس او کمپیوټر او انټرنیټ
ریلیټډ چې څومره معلومات وي انشاءالله زه به ستاسو لپاره هر څنګه چې تاسو که چېرته کوم څه باره کې ویډیوز غواړئ نو ما ته کمنټ کې ولیکئ او ویډیو درسره لایک کړئ. توجه نه مو مننه.